C'est cher. مجھے وتا القصار اوني ولا چپو دي طول دنيا مي جال خور کو ها وا چپو طول دنيا مي جال خور کو نو بچا او تول چنو بیا ول چ بس برت پر خدا بمي ول چنو بیا ول چ بس برت پر خدا بمي پوش اغا بچا او تو ول چ چ شپ دي خدا دي غر کا پر خدا ول چ پدي طول دنيا کي بچمر مارغان او مرغي او سيرلي او ور چ بلاي خو اغا بي يو يو پر خدا د جال لپا پوش خوال شپا پکی ہوا تا ورس پکی ہوا تا تا برت برت نہ ختم دل چی باچا بات تا پوزو کو چی بیان ول بس برت پر خدا با می پوش بیا بیا بس باچا و تا ہوا چی بھائی لور دی وگا ٹلا او پیسی دی مگا ٹی لوری ملا ور کڑے یوی ول اس ور کو پیسی مار کڑے پوش ولی نا اسی ول ور نہ کورشتے ام دسی لورا مار کڑا پیسی مار کڑے نو تو ول چی باچا لور را را روانه کړي و نو وزیر ځان مشر ټوک کو چیرې زی بچا ته و چې بچا سلامت د لور د لته زر استنوم پوش ولی هغه و ته چې ګوره غ سړ ډیر سیاله ده تی تیر ش راستنوم ول چې ته ګوره کنه څنګه د پس پاس باندې سور شو پوش ولی چې پس لاړه دا روانو نو د ته ول چې خزه بچا له خود ټول سوالونو جواب ورکو خود دنیا سر چیته ده پوش ولی ویل هغه گنجی و تا دسی جامع جوڑا کڑالا چی دسیم پسی زد دسیم پسی زد دسیم پسی زد دسیم کم زی که خوبا ملاو شی که نم پوش نو باسته که نه هون پکی نور چی شی یاو کس گلو لی این کی سو شل بیا این کی حالی سو این کی باز دا باچا آغا وزیر نه اس را واخست پاسی خزر اس ورا کړو بس را روان شو وا دیو کو نکای وکړو وا دی وی جی غټو بل کو ما کی ابر اور وا دیو کو بس غټي ورجی په پاکې کړو والله کو پويش ما دلا گائز ڈبل کی بڑا باور ما خبر تا ہینڈ نہ ڈیر پات دے چ سمر پس ہینڈ جوڑے پس سارا پورے خو ہینڈ نہ دلا جوڑ کا واسی واتی او کو گٹی وری جی پخ کلو د د غوڑو د بگے و تا پمان کی خاخ کو بس کی چڑے ور سڑی ب پکن وڑائی والا کھڑلا بے نور ہینڈ گوری زخم بدی کیسا د پوی نشم چې سارے چرتا او خپې چرتا وی منځ چرتا او اینډ سو خخا اوسې منځ غواړي منځ هم نه تکو وای بچو شو یا وی زوی و شو وی لور و شو دا خو سې کوم ځای غواړي انا نه منځ دې هند خو لاډر پاتې ده ته اوس کوم ځای غواړي ټوډه به ولا په خواله کنه نو اسی را واستو د با چالو جنت میرا الله سړګو میرا الله پیراګه تا تا سمې ټوډای ټوډه ټوډه ډوډای تا وای ډوډای به ولا په خواله کنه اڅه کوی نو را واستي سلام سړګو وعليكم السلام سو کده سندل ورنه سو کوم هغه نه منه له مړه بس پرېدی سندل یار پرېدی لرې طبیعت صحیح شوې ده کو نه سټیل هغسې